مخه د سوابي سیمه یو پخوانی لوبه ده چې د بونیر او مردان په ځینو علاقو کې هم مشتل کیږي. هر څوک تاریخ پوهان په واضح توګه نشي ویلی چې دا لوبه به څومره زړه وي، خو د دغې لوبې یو ویشتونکی او شوقین د سوابۍ د بوکو کلي اوسیدونکی محمد رفیق خان ډیوه راډیو ته د دې تاریخ په اړه څه داسې وایي. د مشرانو د خولې نه دا اورېدلي دي او د سعودي عرب، ترکیې، افغانستان په لاره باندې ده، پاکستان ته لکه زموږ د یوسفزي قوم لوبه ده. دا کله چې د دوو کلو ترمنځ مخه ویشتل کیږي نو دغه ځای کې یوه میله غوندې جوړه شوې وي او د شاوخوا کلو او بانډو نه ورته ځوانان، ماشومان او تر دې چې د لوی عمر کسان هم راځي او دوی نه یوازې د مخې بلکې د روایتي ټنګ ټکور او خوراکونو نه هم خوند اخلي. مخه که هر څومره لرې کلي کې ولې نه وي، خو شوقیان ورته هرو مروزان رسوي او د مخې تر اخري ګزاره پورې د شپې ناوخته دغه ځای کې موجود وي. لکه د مرغوس کلي نه بوکو ته راغلی امیر سلطان د هر کلي د مخې مقابلو ته ځان رسوي او ورته معلومه ده چې کومو کلو کې دغه لوبه کیږي. دا د دغه نه راواخلې د شوې نه شوا نوې کلی چارباغ سیری دلته نه راشه، بیا زیدا، شاه منصور، کډې، پنجیر، مرغوز، کلابټ، ډوډیر، مینئی، بوکو، جنډا او گدون، ټوټل څومره د گندب ته شروع شي دا لوړی وغیرہ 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 کې راځي. بیا صحیح سره د بونیر او د مردان چې کوم ځای لګېدلی دي په دې کې میا خان، سنگاو، شموزی، بابوزی، دا ټوټل د مخې د ویشتو کلی دي. د مخې ویشتو لپاره درې سیزونه پکار وي، یو با جوړی لینده، دویم غشی او دریم د خټې جوړبوت کې، خو تر ټولو زیاته پکې بیا لینده د دلچسپۍ وړ ده چې ډېر په مهارت سره جوړیږي. درې سیزه استعمالیږي، یو پکې پلی استعمالیږي، لرګي پکې استعمالیږي او خر پکې استعمالیږي سلی خو سره، او دا تونه والی تر سوار له زورو پورو د دې قیمت دی. عموما په نظر راغلی ده چې د لوبو دوران کې کله ناکله د دوو لوبډلو ترمنځ تاوتریخوالی پیدا شي، خو د سیمې خلک وایي چې مخه کې بیا داسې نه کیږي ځکه چې دواړو لوبډلو دوه مشران ټاکلي وي او هر یو تن د دغه مشرانو فیصله مني، او هم دغه وجه ده چې مخې ته سیمه کې د امن لوبه هم ویلی شي. د داسې قسم لوبو په ذریعه که یو خوا ځوانانو ته د تفریح او یو ځای د ناستې موقع په لاس ورشي، نو بل خوا د دې په ذریعه د ټولنې د منفي فعالیتونو مخه هم نیول کیدای شي، او حکومت که دې لړ کې مرسته ملګرتیا وکړه نو دا به د سیمې ځوانانو سره لویه ښېګڼه وي. مدثر شاه، وایس آف امریکا، ډیوه راډیو، بوکو، سوابۍ.